د خپلوا غټو خوندیساتلو په موخه د گاونډیان په نړيواله کچه د افغانستان په باب ن وړه تبلیغات نه تر سره کوي کتونکې نیوکه کوي او وايي چې یو شمیر هوادونه د خپلو سیاسي او استخباراتي غټو خوندیساتلو په موخه د افغانستان په اړه په نړيواله کچه ن وړه تبلیغات تر سره کوي دوی وايي د درې کلونو پاتېدو سره اسلامي مرټ ټولې نړي سيمه او گاونډ تا و خودله چې د افغانستان خاوربا ده 2% نه کارول کیږي قطون کی زیاتوی غونډی هیوادونه دی د اسلامي امارات په څیر متقابل او ګټو ته درنوي ولري درسره ساله گذشته حکومت سرپرست افغانستان په کشورҳои منطقه او فرامنطقهوي اطمینان داده چې منافع ملي شله به خطر مواجه نه مه ساده او په اساس پاليسي اقتصادي محور بو تمام کشورҳо میخه اړیکت داشته باشه اما متأسفانه کشورҳои همسایي افغانستان مر آرام نه مېماننن و به خاطر تطبیق عمق استراتژیک منافع سیاسیشان موضوعاتی را مطرح می‌سازند که گویا از جانب افغانستان او مراد هدف قرار میگیرم دغه راست کتون کی زیاتوی چی او شمیر هیوادونه د اسلامي امارت د رسمیت نه پیژندلو لامله نا پی وړه غټه پورته کوي او عايشه د خپلوا غټو خند ساتلو په موخه د افغانستان سره تش په نوم خواخوږي پالی کار په هن زیاتوی گونډي هیوادونه د افغانستان مدني شتمنیو ته اخله دي چې په خبره د اسلامي امارت رسمیت پیژندنې په موخه راغندګامونه نه دی پورته کړي د طالبانو د دولتداري د اقتصادي بنسټونو د پروګرامونو په حقلو ویلای سم چې افغانان جغرافيې د زرمو ډګه او دغه زرمو باندې حکیم مدل او دغه زرمې خپل سینې لاندرا واستل دا د منګا اوړي ملکونه او نړیوال خپل قدرتان په دی تلاش کړي چې دوی په مختلفو سیاسي او استبراتي پروګرامونو لآدراسه دغه جغرافيې د دغ زرمو ته لاسرسۍ ولري نوвина ان دي طالبانو په داخلي چارو کې د اقتصادي محور پروګرامونو عملی کول دا یو څه د تایید وړده د افغانان په ډېر وخت پاکستانی چارواکي نه وډه څرګندونه کوي یا ته واتل د افغانانو په باب دوه مخه سیاست کارولې خود اسلامي امارات چارواکي به ټول هیوادونو تر داډ ورکوي چې د افغانستان خاوره به د هیڅ واد پر زړه ونه کارول شي اسلامي اماراتل ټول هیوادونو سره د نیکو او په متقابل احترام و لاړو اړیکو غوښتنې کړي ده